ییلی سلام ویلو چې کله نا اهل خلق دا حکمرانان شو نو تاسو بیا د قیامت انتظار کوی او مشکات کې اوږد حدیث ته پای کې نبی علیہ السلام یو خبر ادا کړل چې کله په خلکو کې دا شعور ختم شي چې دیږي د قوم پڼه او د قوم مال دا د پلار د جاگیر په شان استعمالی رسول الله فرمایي ول سلامات ذکر کړی دی نو یو پکې دا د عزت تو خیدل فی او دیوالن چې کله د قوم مال دا د خلکو شخصی او ذاتی جاگیر جوړ شي رسول الله وی دغه زمانه د قرب قیامت ده یو موټی او دا چې چالم ورزی دی به ورته دا نه وای دی به د مونږ به ورته دقه یو خبره کوو چې تللی له اوټوارکا خو په تعلیم کې ګورې نو په عصري علومو کې بلاش اداره مو قائم کړی دی او هغه لګیا دی ماشومان تربیت کوي او په دینی علومو کې ګورې ځای په ځای جماعت اسلامي کوشش کوي او هغې لپاره بورډ هم خپل جوړ کړی دی او ادارې کولاوي او د خلکو هغه چې کوم ضرورت دی نو هغه سرسره کوي او په دغه شعبه کې هم الحمدلله جماعت اسلامي لګیا دی او کار کوي د خدمت شعبه ده نو هغې لپاره موږ الخدمت فاونډیشن جوړ کړی دی او د کونډو د یتیمانانو د غریبانانو د معذورو د بېوسو خلکو دپاره لګیا یو امداد کوي چې جماعت اسلامي څه کوي په دې معاشره کې جماعت اسلامي د اقامت دین کار هم کوي هغه د خدمت کار هم کوي هغه په مدرسو کې هم کار کوي هغه په جوماتونو او دغه شانتي ورسره په سکولونو کې هم کار کوي هغه په ایجوکیشن کې مختلف پیرامیټرز کې هغې لګیا دی او هغې کار کوي خو مونږه عدل پہچان د تلا مظلوم ارمان د تلا جماعت شان د تلا امن نشان د تلا تلا زمون نخا دا دا د هر چا خخا دا تلا زمون نخا دا دا د هر چا خخا دا ټول ملک لټ کړي خاص بان ملک یو شوی دی نور کای ترقی ظالمان ملک یو شوی دی اخلو بتی تاج تخ د ملت ارمان د تلا جماعت شاند تلا امن نشاند تلا عدل پہچاند تلا مظلوم ارماند تلا جماعت شاند تلا امن نشاند تلا تلا زمون نخا دا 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 ہر چا خخا دا تلا زمون نخا دا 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 ہر چا خخا دا سائبر فورس ہمیشہ با زمون پا وطن ننگ کوی سائبر فورس ہمیشہ با دشمن سرا تل جنگ کوی درمو اللہ رب العالمین فرمائی لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون هرگز به حقیقت د نیکۍ ته ونه رسئ تر څو پورې چې محبوب مال خرچ کړی نه وي چې کله دا آیات کریمه نازل شو د دې باندې د عمل نمونې د دې صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین عمر فاروق رضی الله عنه یو بهترین اسو اغه رسول الله مبارک ته پیش کو ادا د الله په لار کې خرج کو صدقې کا چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې د خانه کعبه د چابی او اختیارات په یو خاص خاندان او د یو کور سره نبی السلام یو پیرا په مکه کې دا غنه مطالبه وکړه چې را د چابی راکړه چې زه د خانه کعبه کولاو کم نو دې سړی وته سبدی ردی ویلی او نبی علیہ السلام ورته ویل داسې ورځې به راشي چې دا چابي او دا اختیارات به الله مؤمنان له ورکړي نو ده ورته ویل داسې ورځې دی الله بیا په ما باندې رانولي زه دې په دنیا کې نه یم بیا مکه پته شوه نبی علیہ السلام صحابه کرامو ته حکم وکړو چې دغه سړی ولټوی او چې کله هغه راپیدا کړو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم تر عباس رضی الله تعالی خواهش دا چې د خانه کعبه مشري او اختیارات مال راکي او د علي رضی الله تعالی خواهش ته چې مال راکي عبدالله ابن عمر وایي په خانه کعبه کې دننه په نبی علیہ السلام باندې دا آیت نازل شو او نبی علیہ السلام هغه کس راوغوښت او بیا هغه ایمان راوړو نو صحابي شو او نبی علیہ السلام هغه ته ویل د قیامت پورې به دا اختیار ستاسو سره وي الله تعالی مؤمنانو ته وایي تاسو خپل مشري او اختیارات هغه چاته ورکړئ چې په چا کې د امانتدارۍ او د مشرۍ اهلیت وي او په اهلیت کې د ټولو نه اولنی شی چې دی نو هغه امانتداری ده نبی علیہ السلام د دې زمانې او د دې نروسته زمانو په باره کې دا خبره کړله چې یاره د قیامت یوه نښه دا ده اذا اسد الامر الى غیر اهله فانتظر ساعه چې کله نا اهلو خلکو ته حکومت او مشرۍ اوله شي الله تعالی
په جماعت اسلامي کې عزت الله ورکړي په جماعت اسلامي کې ډېر زیات عزت دی د انسان او چونکې را روان مرګورو الیکشن را روان دی لکه مونږ دلته جماعت اسلامي منتخب کړي کسانی نو د دې دپاره به مونږ بھرپور کوشش کوو او زمونږ مشران چې کوم خبره کوي نو په هغې به مونږ پوره پوره عمل کوو یاره زه د کراچۍ د قومه د اسلامي جمعیت تل با ناظم ومه په یو ځای کې درس قرآن ایښودی شوی و هغه د حلقې ناظم صرف اونلی هغه ناست و په حلق د حلقې درس ته وایي چې زه ورغلم انتهایي ورته غصه شوم چې د دغه خبره تا ماله دا وخت د دې دپاره خراب کړو چې صرف ته دلته ناست یې وایي یو شبه مقه ناظم غلی او غلی او غلی او بیا یې راله ډېر ښایسته جواب راکړو چې ناظم صاحب خفه کېږه مو که ته د خدای رضا نه راغلی نو هغه څیز حاصل شو نو زما په خیال باندې زموږ دا ناسته دا به م په حق کې تاثر باندې زه اخلم او په هغې بنیاد باندې به اخلم چې څنګه د الله تعالی رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي چې څه خلک داسې چې هغه د رب د رضا دپاره د الله تعالی د دین د سربلندۍ دپاره راټول شوي هغه محفل او هغه ټولګي او په هغې کې یو کس زما په شانتی داسې بیکاره شانتی یاره د طاهر بهی سره مې کار دی یاد دې علم خان حجي صاحب سره مې کار دی او راشي کینی ام الله تعالی ملائک رالیږي او بیا هغه ملائک وایي چې یاره دا ټول خلک خو د رب د رضا دپاره ناست و خو یو کس په کې و هغه خو د چا سره کار و رب وایي دا محفل ډېر زیات ښایسته دی دا محفل ډېر زیات برکتي دی دقه سړی مې بخلی دی بس